بیا د مشر شیخ سے پگلشن بندس پر لے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے بیا د مشر شیخ سے پگلشن بندس پر لے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے بیا میاش اکتوبر کی بایولو اجتماعی رنگ بپارنا دخلی دین تولا پیزاوی رنگ بپارنا دخلی دین تولا پیزاوی ہر تندر تیخ پخپل زلکی درناوی دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے بیا د مشر شیخ سے پگلشن بندس پر لے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے تل دا حضرت شیخ دی گلشن بمال یاری کو ہم بدا امیر محترم تابداری کو ہم بدا امیر محترم تابداری کو قائد خدا جماعت تارقیو بس غلے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے بیا د مشر شیخ سے پگلشن بندس پر لے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے دایلو احسان دا پاک اللہ زمون پہال دے داسی جماعت منترا کڑے ذل جلال دے داسی جماعت منترا کڑے ذل جلال دے زکائے خدمت تابدار ہر سنے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے بیا د مشر شیخ سے پگلشن بندس پر لے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے تاسو براز یو کنا درتا پنج پر پہر کلے دے پمینا براز دگ د اخلاص درتا دعوت دے پدے کی او اظہار د خلی دین د محبت دے پدے کی او اظہار د خلی دین